اوه چې جامع نعمانی لر سنگار دی گلونا د گلزار دی زمونگ استازان ای گلونا د گلزار دی زمونگ استازانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی گلونا د گلزار دی زمونگ استازانا گلونا د گلزار دی زمونگ استازانا ید بے بہا خست گلونا اے اللہ ورکڑی عزتونا برکتی شومرولا ید بے بہا خست گلونا اے اللہ ورکڑی عزتونا برکتی شعمرونا اے برکتی شعمرونا اے دل خدمت دپار ہر وقتی تیار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازان اے گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا چه جامعی نعمانی لر سنگار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا ایچ محتمم د اداری دیا اے دل خدمت تعظم ری دیا تک یاد کنڈو بیسر دیا یچ محتمم د اداری دی کلا اے دن خدمت تعظم ری دیا تک یاد کنڈو بیسر دے اے تک یاد کنڈو بیسر دیا اے د مولانا محمد حسین سمر د زیار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازان اے گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا چه جامعی نعمانی لر سنگار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا اے گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا اے نواب علی اکرم نعمانی اے قابلیت کی دل آسانی دلم غرد جاودانی اے نواب علی اکرم نعمانی اے قابلیت کی دل آسانی دلم غرد جاودانی اے دلم غرد جاودانی یا اخلاق ورکڑ پاک اللہ سمزیدار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا چه جامعی نعمانی لر سنگار دی گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا گلولا د گلزار دی زمونگ استازانا اے ہم مولانا مسلم اکرم سے بان اے دیر مخلص دا محترم سے با د شیخ الخنز پا قدم سے با ہم مولانا مسلم اکرم سے با اے دیر مخلص دا محترم سے با
د شیخ الهلز په قدم سیبا یا د شیخ الهلز په قدم سیبا یا د جامع نعمانی خدمت په بار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا ای ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا یا د جمعیت خل سپایانا اے پخپل قائد بالد قربانو د حق قربان کی زیروالا یا د جمعیت خل سپایانا اے پخپل قائد بالد قربانو یا د حق قربان کی زیروالا یا د مولا لفظل الرحمن دل کشمار دی گلولا د گلزار دی زمونږ استادانا اے گلولا د گلزار دی زمونږ استادانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی گلولا د گلزار دی زمونږ استادانا اے گلولا د گلزار دی زمونږ استادانا یا د علوم خزانی دی اے هم اولیاء د زمانی دی زما په خلی ترلی دی یا د علوم خزانی دی اے هم اولیاء د زمانی دی زما په خلی ترلی دی اے زما په خلی ترلی دی یا د شپې او ورځې د امت په غم غم خوار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا اے ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا یا ابو سعید متولی یمان یا پربا توکل کړم توکلی یما د شعر فن کی مثالی یما یا ابو سعید متولی یما اے پربا توکل کړم توکلی یما یا د شعر فن کی مثالی یما اے د شعر فن کی مثالی یما یا درته پیش کړي ارسلام دا اشعار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا اے ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا اے ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا چې جامع نعمانی لر سنگار دی ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا ګلولا د گلزار دی زمونږ استادانا گرانو محترم اوریدونکو دا ښکلی او بهترین نظم په आवाज د بلبل جمعیت جناب قاری ارسلا خان ساحل په عثمانیه سټوډیو مردان پارهوتی کې ریکارډ شو. کلام دے د استاد الشعراء جناب ابو سعید بالا گڑیوال د داسې بهترین کلامونو د پاره الحسینی ساحل اسلامیک نشریات چینل سبسکرائب کړئ. د ناتخوان د رابطې نمبر یاد ساتئ 0342 2375 173. والسلام.